واقعات د مریم بیبي الله تبارک وتعالى بیانوي او موږ مخکې ذکر کړی چې د مریم بیبي والد صاحب چې هغه عمران صاحب د بیت المقدس امام او دا هغه بیبي چې حنا هغه هم نیک خزه او کله چې دوی هغه وفات شول او بیا مریم بیبي واقعا بیان کړی چې هغه الله تبارک وتعالى هغه مور منښت کړی و حنا او هغه چې د لپاره چې زما چې کوم زوی کېږي بچي دا به د بیت المقدس خدمت کوي لیکن هغه د بچي په ځای باندې لور وشوه او هغه مریم بیبي وه او بیا یې کفالت زکریا علیه السلام وکړو چې بې موسمه میوې به ورته راتلې بیا الله تبارک وتعالی فرمایي چې کله دا مریم بیبي بلوغت ته ورسېده 14 کالو ته دغه کې ذکر کړی په 10مه سپاره کې واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اهلها مکانا شرقیه د غسل کولو لپاره شرقي طرف ته لاړه او دغه ټیم کې وته الله تبارک وتعالى فرشتہ جبرائیل علیه السلام انسانی شکل کې متشکل کو فتمثل لها بشرا سویا الله ته انسان سړی راو مخامخ کو د مریم بیبي وته وی کچې ته نیک سړی وي نو زستانه پناه غواړم په الله تبارک وتعالى سره ما ته مرا نږدې کېږه او مریم بیبي ته جبرئیل امین انسانی شکل کې راغلی ورته وایي ستا به زوی کېږي او طالب الله زوی درکړي نو هغې ورته وی لم یمسسني بشر ولم اکو بغیا نه زه بدکاره یم او نه ما هغه سړي چا ګوتې نه دي راوړې واده مې نه دی کړی شرعي طور باندې هم او ناروا طریقه باندې ما چا ګوتې نه دي راوړې جبرئیل امین ورته وفرمایل چې زه د الله تبارک وتعالی د طرف نه راغلی یم قال کذلک همدغه شانتې به یې بغیر د واده نه بغیر د نکاح نه ستا به زوی کېږي او الله فرمایي چې دغه فقې ورته په ګریوان کې وکړو او د هغې نه بیا حضرت عیسی علیه السلام پیدا شو او چې کله حالت هغه د ماشوم د پیدا کېدو راغله نو مریم بیبي لرې لاړه یو ځای ته او یو کجورو ته هغه ډډه ووهله او دا الفاظ ذکر کړه چې یا لیتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا چې کاش چې زه وفات شوی د دې کار نه مخکې دا به خلک به څه وایي چې خلک به تهمت را باندې لګوي الله وفرمایل چې دا اوبه د کومه ډډه چې کومې ونې ته والې وه دا د خرما ونه وه کجورې د هغې نه به تازه کجورې راتلې او چینه ورته هم الله تبارک وتعالی برابر کړه او الله ورته فرمایي فکولي واشربي وقري عینا او په خپل زوی ته دې ګوره سترګې یخوه او که چېرې چا ولیدلې نو ورته وایي چې ما روژې نیولې د رب العالمین دپاره او خبرې ته مه کوه ته به خبرې نه شې کولی نو چې کله دا قوم ته راغله مریم بیبي او خلکو وکتله چې یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کان امک بغیه چې نه ستا پلار بدو نه دی مو داسې بدکاره وه تا دا کار څنګه وکړو هغې اشاره وکړه فاشارت الی الله فرمایي 14مه سپاره کې چې هغې اشاره وکړه دې زوی ته چې دا عیسی علیه السلام ته نو هغه وویل چې ماشوم به څنګه خبرې وکړي چې د مور په غېږه کې دی او زانګو کې او خبرې نشي کولی او دغه ټیم کې عیسی علیه السلام خبرې وکړې پاک دامنې د خپل مور ثابته کړه چې قال انی عبد الله زه د الله تعالی بنده یم الله زه پیغمبر ګرځولی مسوب زه ژوندی یم زه به لمونځ کوم زکات ورکوم ما دمت حیا وبرا بوالدتي او د مور به زه ډېر هغه تابعداره فرمانبرداره به یم خبره به یې منم دلته به الله دغه واقعه د مریم بیبي ذکر کوي چې دغه زنانه خپل هغه حفاظت یې کړی خپل ګریوان او ګریبان هغه صفا سوترا ساتلی دی او الله فرمایي دا واقعه مونږه د خلکو دپاره ټول مخلوق دپاره یو عبرت وګرځولو چې بغیر دا خاوندنا الله تبارک وتعالى په بچي ورکولو باندې قادر دی لکه عیسی علیه السلام او دا هم دی چې بغیر د هغه زنانه او بغیر د سړي نه هم الله تبارک وتعالى په خلکو باندې قادر دی لکه آدم علیه السلام بغیر د پلار او د مور نه پیدا شوی دلته الله تبارک وتعالى دوه آیتونو کې دا واقعه ذکر کړي